خدا نن 30 د اسد د امریکایي اشغال د پای ټکي ورځ ده کله چې امریکایي اشغال پای ته ورسید تاسو څه احساس په دې ورځ درلود یو همدا فرق دا چې امنیت پکې راغی ځکه چې هغه مخکنی دولت کوم حکومت چې د امریکایانو په لاس کې و د ډېرو ممالکو په لاس کې و اوس الحمدلله د امارت په لاس کې شوی ده او ډېر کارونه امارت تصمیم نیسي او الحمدلله اوس اشغال ختم شو امن او امنیت ترسره کېږي انشاءالله ډېر خاطرې دي مثال مونږ ډېر مثال د ګیرې په باره کې او د خولې په باره کې کله چې عسکران مونږ لیده مونږ درول چې تاسو انتحاریان یې فلانه یې او خدایه مونږ د مدرسې شاګردان یو نه یو داسې نه وایي تاسو یې فلانه یې یو ساعت جر بحث په دې همدې ورځ مونږ استقلالیت ترلاسه کړی نن د اسلامي امارت د اسلامي نظام تر چتر لاندې ژوند کوو تاسو څه د خوشحالۍ احساس لرئ او بالکل څنګه نه لرو دا خو د حتی د ایمان او د کفر دی او د اسلام او د کفر دا فرق ده کنه مثال کوم حکومت چې هغه کفري نظام او کفري حکومت اوس الحمدلله موږ خو مسلمانان یو اسلامي حکومت راغلی ده موږ باید د اسلامي حکومت ملاتړ وکړو ځکه چې هغه دا اسلامي ده هغه کفري نظام تاسو د یو آزاد د یو مستقل افغان په حیث باندې اوس هیوادوال ته څه پیغام لري پیغام مو دا ده چې امارت پسې اوس اکثرا د میډیا او د خلک ډېر غږیږي که نه بدې منفي خبرې کوي دا بند دي کې او امارت نه پوښتنه مې دا ده چې دا بند دي کې هسې خبرې دي هوایي خبرې دي مثال بعضې وایي امارت داسې کوي امارت هغسې کوي امارت داسې کوي د ټول خبرې هوایي خبرې دي او امارت الحمدلله کار کوي ډېر خدمت کوي موږ مشرانو سره انشاءالله داسې خاص رابطه خو نه لرو خو وینو مشرانو ډېر کار کوي زحمت وسي مشرانو ډېر کار کوي ماشاءالله